خاتون کو چرګو منډي کوهاټ کې موجوده تاسو ګوري نن دې مونږ مقصد دا چې اختر لپاره چې کومې کېړی خلک خلی هغه اولې سره ویلوګ جوړو دا تاسو ګوري دا مارکیټ دا دلته کوهاټي چپل چې کوم دی هغه خرید او فروخت هم کیږي او دلته جوړول کیږي په خپل لاس دلته چې کوم دا استادان دا کېړی جوړوي دا دلته ټولو نه زوړ استاد چې کوم دا د مور کوهاټ چې کوم کوهاټۍ چپل جوړوي رمضان استاد هغه سره موجود یو السلام علیکم وعلیکم السلام پخیر علیجی رمضان لالا څرنګه صحت ښه ده شکر الحمدلله شکر ده څوره وخت نه کېړی نه جوړی جی سٹ ستر سال نه کوهټۍ چپل جوړه او څه ګوري چې نن سبا وخت کې د کوهټۍ چپل هغه مانګ شته که نشته کوم کوم ځای پورې تا چپل رسی اوس خو بل الله چې ته سترګې پټې کې هم کېړی به جوړوی شي نه خو دومره تجربه او دومره صفائی به انشاءالله او تا ته دا اندازه کېږي چې دا څپلۍ به دومره ټایم وباسي شپېته کاله یې تېر کړ ډېره مننه رمضان دا هغه کوهټۍ چپل دی چې کوم رمضان استاد جوړوي دا غمی ګورئ تاسو د سلایي او د فینیشینګ تاسو ګورئ لږ دا یوې ورځې کې یوه جوړه جوړوي دا یوه بله جوړه ده رمضان استاد سره دا ګورئ سلایي وګورئ د فینیشینګ وګورئ